پیغمبر صلی الله علیه وسلم څلور لوریانې واده کړي دي. څلورمه به یاد کړم نور نظر لخت جگر فاطمه زهرا. واده څنګه وشو؟ وراجي صاحب هغه ابوبکر صدیق ناستي، عمر دی، عثمان دی، علي راغی. اوس د رشتې د غوښتو پوښتنه تا خو ټول چوکاټونه کراس کړل، تا خو د حیا جنازه وکړه. څنګه رشته غوښته؟ ای د ادب الفاظ دي. حضور زما بچپن ستاسو په خدمت کې تیر شوی، زما پلار ابو طالب هم وفات شوی، زه د باقي ژوند ستاسو په خدمت کې تیرول غواړم. دا د فاطمه د رشتې د پاره د الفاظ ویلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم درې خبرې فرمایلي. علي اهلا وسهلا مرحبا. څو خبرې وکړي؟ اوس شاجي صاحب حج ناراضي خلکو ته غټ غټ لیکلي اهلا وسهلا مرحبا، واده کې لیکلي، دستربندۍ کې لیکلي اهلا وسهلا مرحبا. په دغه موقع جایز دي، خو محل د دې الفاظو وګوره. دا درې الفاظ زما نبی صلی الله علیه وسلم هغه وخت فرمایلي کله چې فاطمه چاله په نکاح کې ورکوله حضرت علي ته. وګوره سیوي علي اهلا، تا ته به د ترجمې نه پته ولګي. علي اهلا، ته د دې اهل چې فاطمه د په نکاح کې درکم اهلا. او دویمه خبره څه وکړه؟ وسهلا، فاطمه درکولو کې به په تا بوج نږدم، تا خو د ورول تباهي وکړه. ورول پېژنې که نه؟ نه نه پېژنې، پېژنې که نه؟ پېژنې تاسو؟ تا خو تباهي وکړه. د پیغمبر لور واده کېږي زوم ته وایي وسهلا، په تا به بوج نه وي. او نن چې د پښتون په پاکستان کې د پاکستاني د لور نکاحي نو زوم ته څه وایي؟ کېنه نکاح رجسټرار راشي، سټام نویس راشي، ولیکه لستو لسونه ولیکه، حصه مسایو مکان ولیکه، اراضي ولیکه، غوا ولیکه، میخه ولیکه، ولیکه غنیا او نیکه دې مورپسې ولیکه. ستا لور واده کېږي ته لیکل کې کوي خلک لیکل که نه کوي؟ پاکستان والا کوي که نه کوي؟ قاري صاحب ولیکه. او درېمه خبره دا وکړه مرحبا. څه وفرمایل؟ مبارک دې شه. نه زوم ته پهله مبارکباد چا ورکه؟ سخر ورکه. چا ورکه؟ واده وشو. د واده نه پس خو د ښځې خاوند جنګ راځي کله کله که نه؟ تاسو به انشاءالله چرې هم نه یې کړی حاجي صاحب؟ کله کله هم کړی. توجه، خو مسله پکې فرق دا دی زمونږ چې صحابه او صحابیاتو چې کوم ښځه خاوند جنګ کو د هغې ټیسټ میچ او زمونږ فاینل میچونه یي. مونږ خو ته داسې سپلای جګه کړي. توجه، فاطمه او علي چې جګړه وکړه نه علي د کور نه بار خفه شه، ناراض شه. حضرت علي صاحب پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی. فاطمه علي څه شو؟ حضور علي ما سره جګړه وکړه، کور نه بار لاړ. پیغمبر اسلام ورپسې لاړ. تاریخ دا منظر ذکر کوي چې یو سخر د زوم تالاش پسې ګرځي، چې کله بیا مون خاوره کې پروت دی لت پت دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم قدم مبارک دغه په خپه کېښود، زور یې ورکړ. ویې فرمیل قم یا ابا تراب. ابا تراب راپورته شه. چې راپورته شه کور ته راوست. یو خو یې فاطمه کېولوله، بل خو یې حضرت علي کېنو. اوس وګوره فیصلې ته څنګه کوې حاجي صاحب؟ ته د جرګې مشر د خلکو فیصلې کې نن دا فیصله لګوه. ما ته توجه وکړه، فیصله به د چا حق کې کوي؟ د لور که د زوم؟ زه سر جواب راکړې. زه د چا حق کې به کوي؟ واوره حاجي صاحب اوس فیصله څنګه وشوه؟ پیله خبره یې لور ته وکړه. فاطمه ټیک ده چې ته زما لور یې، خو چې ته علي نه ما په نکاح کې ورکړې، ته د علي حیا یې، ته د علي عزت یې، ته د علي ناموس یې. فاطمه که علي ستانه ناراضه و محمد رسول الله به ستانه ناراضه وي. فاطمه واوره که ته د علي د اجازت نه بغیر زما کور ته راغلی او ته مړه شوې، محمد رسول الله به ستا جنازه نه کوي. د خاوند مقام یې ورته وښوده، د خاوند مرتبه یې ورته وښودله. نن ورته پښتانه د روټۍ پخولو چل ته به پراټې پخوي، ته ورته د روټو چل ښیي، د کپړو وینځلو چل ورته ښیي، نور هم ورته دا چل ورته وښیه چې خواښې سره به څنګه ژوند تېرې، دا چل ورته وښیه، سخر سره به څنګه ژوند تېرې، دا چل ورته وښیه، خاوند سره به څنګه ژوند تېرې. دا ورته ښیي څوک؟ او ورته ښیي نه به بیا په هغه ګور کې سم درز دروزي تیسری جنګیزي. توجه، او د هغې نه بعد علي ته متوجه شه. علي فاطمه بدعه مني یا بدعه مني. علي فاطمه زما لخت جگر دی، ښا زما جگر گوشه ده، لخت جگر دی. من ازاها فقد ازانی. علي ووره چا چې فاطمه ته تکلیف ورسو ما ته تکلیف ورسو. علي فاطمه مخه پکوه ښا، دا نه چې تا واده وکړو ستا ښځه ستا غلامه نه ده چې ته ورته وې سیټ نه دا به سیټ او چې ته ورته سټین دا به سټیني. دې سره د محبت والا ژوند تېر کا.
ښځه نه د سر نه پیدا ده نه د خپو نه پیدا ده، کوم ځای نه پیدا ده؟ وایي لږ جواب راکړي که نه، تاسو څه کوئ؟ زه سوات نه رالم ستړی یم او تاسو ښه دمه یې. کوم ځای نه پیدا ده؟ اوس ووره د سر نه ځکه نه پیدا کوله ویسې نه چې په سر یې سواره کې، د خپو نه ځکه نه پیدا کوله ویسې نه چې د خپو لاندې کې، د ګسې پوښتې نه پیدا ځکه کړه چې ګسه پوښتې زړه ته نږدې ده، وایي چې زړه ته یې را نږدې کې، چې ظلم ونه کې ځان نه پیرغون مه جوړوه. که ته نن خاوند او ته زورور یې نو واوره ستا د پاسه یو زورور ذات شته. ته زورور یې، ستا د پاسه زورور ذات شته دی. په سنت طریقه ودونه کوو، خرافات رسومات دا څیزونه پرېږدو. الله او د واده نه پس چې الله بچي درکړي په هغه نوم کې د ابوبکر، عمر، عثمان، علي، حسن، حسین، عباس، فاطمه، زینب، رقیه، ام کلثوم، عایشه، خدیجه، امیمه، امامه، د صحابه او صحابیاتو نومونه کېده. دا نومونه په موږ ده. زه د غر نه خوان، زه په لر کې هم ګرځم بر کې هم ګرځم. داسې نومونه دي ګران هغه، ارزان هغه، ګل هغه، ډیران ګل چې ګل شي د ډیران شي. حاجي صاحب دا به تاله ستوره کې ډیران ګل. عدالت یو مولوی صاحب راغلی د پنجاب نه هغه بیان کوي وی تم پٹھان بڑے عجیب لوگ ہو، وی تمہارے پاس گل اور خان کی فیکٹریاں ہیں، دیکھتے نہیں نام کے آخر میں گل یا خان لگا دیتے ہو. وی میں نے ایک پٹھان سے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے جواب میں کہا پاکستان خان. میں نے کہا شکر ہے پاکستان میں پاکستان خان بھی موجود ہے. دا نمونه داسي او دا خو شکر دلته علما دي، مشایخ دي، نیکان دي. بزرګ تاسو حیات آباد پیزون ته راشه، ډیفنس لاهور ته راشه، بهریا ټاون اسلام آباد ته راشه، وګوره مور پلار به مسلمانانی په اولاد بچوی نمونه یې اینکا او پینکا او ټینکا. دا نمونه داسي د صحابه نمونه کېده، د پیغمبرانو نمونه پکار دي که نه دي پکار؟ چې هغه هغه صفات پکې راشي. د نوم 80% د انسان په کریر او کردار باندې د نوم اثري. ته ولې نوم اسامه کېده چې امریکا په لړزان کې یو که نه؟ ته ولې نوم عمر کېده عمر؟ ما 26 27 28 دا درې ورځې پاړه چنار کې د ربیع الاول پر جلسې پروګراماتو هلته په دې پاړه چنار کې د شیعه او سني د جګړه زیاته وي که نه؟ ما ووره د نوم اثر وګوره. امي عایشه صدیقه فرمایي چې د چا نوم عمر وي، وایي د عمر نوم اغستو سره الله په زړه کې د ایمان حلاوت نصیب کړي. عمر چې نوم یې عمرو په 22 لاک مربع میل خلافت وکړ، خلیفه ثانی د پیغمبر یار د پیغمبر ملګری هغه ته عمر فاروق وي، هغه هم عمرو. او چې نوم یې عمرو په 3 بر اعظم خلافت وکړ هغه ته عمر ثانی وي، عمر بن عبدالعزیز. وګوره د نوم اثر دی او که نه دی؟ او چې نوم یې عمرو نو وګوره څومره زندګي تېره کړه په دنیا کې، خلکو ته یې سبق ورکړ. چې نوم یې عمرو ملا عمر انقلاب راوست، د نوم اثر و که نه و؟ ملا عمرو. څلورم عمر ما په پاړه چنار کې ولیده. پاړه چنار کې جنگ جګړې ډېرې زیاتې وي. په آرمي کې یو افسر راغی، یو افسر راغی، خلکو یې امن راغی. ما وی امن ځکه راغی چې پاړه چنار ته کرنل عمر راغی. د نوم اثر شته که نشته؟ او څو عمره مې وي؟ څلورو عمر فاروق، عمر بن عبدالعزیز، ملا عمر او کرنل عمر. څو مې وي؟ 5م عمر هغه د انډیا 2 جازونه پاکستان ته راغلي، هغه جازونه یې راوغورځول، هغه هم وسوځېدو. هندوان هم پکې مه یارېږه، هندوان هم پکې. ما نه په نشترحال کې انټرویو اخیسته چې مفتي صاحب دې باره کې ته څه وایې؟ مې ښه وایم. وایي څه مطلب؟ ما موږ پاکستان والو انډیا والو سره ډېر احسان وکړ. ما ته احسان کا کیا مطلب ہے؟ ما د احسان مطلب دا دی چې جازونه م وسوځول، چې کوم هندوان پکې بت پرسته هغه م وسوځول. ما ته اسم احسان کی کیا بات ہے؟ ما د احسان خبره دا ده چې هندوان مړ شي نه سوځي، پلار سوځي، مور سوځي، لور سوځي، ښځه سوځي، او که سبا له مودي مړ شي انشاءالله دا به هم سوځي. سوځي ما وی موږ سره د جازونو سوځول، د شنشان خرچه مې ورته بچت کړه، د ایندن د خشاک خرچه مې ورته بچت کړه، ګنګا جمنه کې به ایرې چولي هغه خرچه مې ورته بچت کړه. او انشاءالله که په دغه اسلامي ملک ته په ناپاکو ارادو راځي دا احسان به سره بار بار کوو. د پاک آرمي چې کوم دلیر بهادر نډر د پی اف د پاک فضایه کوم نوجوانانو بهادرو چې د انډیا جازونه راغورځولي، د یو نوجوان پایلټ نوم حسن صدیقي و، د بل نوم عمرو. وایي د نوم اثر شته که نشته؟ څو عمره مې ووی؟ بس اخیر یو وایم. په 26 نومبر باندې 2019 کې په ناروې کې عیسایان راجم شول. قرآن ته تیلی ورته که تاسو دا کلیپ کتلی چېرته په فیسبوک باندې
قرآن ته تیلی ورته کړ. مرد قلندر مرد مجاهد د عیسایانو په درمیان کې را منډې کړې. هغه سړي ته لته ورکړه، هغه راګزار کړ. ما په هغه ځای کې وګوره، په هغه ملک کې دا چا دا جرأت وکړ په ناروې کې. بعد کې مې چې وکتل د هغه نوم عمر و. وایي د نوم سر شته که نشته؟ د په اولاد بچو ابوبکر، عمر، عثمان، علي، حسن، حسین، عباس، فاطمه، زینب، رقیه، ام کلثوم، عایشه، خدیجه، امیمه، امامه. د صحابه او صحابیاتو نومونه په بچو بګدو ان شاء الله. دا عزم وکړو ان شاء الله. دا د دې ډېر لوی اثر دی د صحابه او د نومونو. او چې د چا نوم ښایسته ښکلي نوم د دې هغه زندګي به ښیي. د نوم ډېر لوی اثر یې په سنت طریقه ودونه کوو، مشرانو ادب کوو، ښه په کشرانو شفقت کوو، علماو قدر کوو. او دې مشرانو ته یم خفه کېږئ مه. زه علماو سره پیله درته پیلم لږ خفه کوم، بیا به م خوشحاله کړم. توجه شته؟ دا چې مشري او جماعت سره تعلقي، پټکي سره تعلقي، ګیري سره تعلقي، قرآن سره تسبو سره تعلقي، چې څومره زړېږي عمر ډېرېږي، عزت یې سیوا کېږي. او که مصلي سره جماعت سره اذان سره تعلق نو چې سپینګیري شي نو کور کې ورته زنانه څه وایي؟ بابا جماعت ته ځې نه، اذان خو شوی دی، را په مخې کې کور نه راوشړي. چې کور نه راوشړي چې اوس دې جومات ته راغی، اوس خو کور یې په وس نه، دلته امام ته نیغېږي رانیغېږي چې استاد چې 2-3 ورځې بیا نه وي. استاد سره ونښلي. دا استادان هم ډېر هوښیار دي. دی ورته چې بابا یو کتاب دی، هغې کې لیکلي د کتاب نوم دی کتاب الفساد. کتاب الفساد کې لیکلي چې څوک ډېر ضعیف شي او بوډا شي نو که دې کور مونځ کوي نو کور یې مونځ کېږي، خیر دی. بابا بس کور ته ځه مونځونه کور کوه چې جومات ته را نه شي. د جومات نه په مخه که بابا په 3 نمبر حجرې ته لاړ. حجرې ته چې لاړ هلکانو تاش کو، پبجي یې کو، تاش یې کو. هغه ته چې بابا دلته څه شی کوې؟ موږ ولې د لوبو نه وباسي ګیم کوو. ځه هغه هم پاره که. بابا چې اوس څه وکړم؟ هغه مردان نه خوایي، هغه ځای کې لور واده وه. یاره لور کره به په میلمستیا لاړ شم. چې لور کره لاړ هغه واړه ټول خوشحال چله بابا راغی. زه یې چرګوټې ورته حلال که او ښه میلمستیا یې وله وکړه. چې سهار شو نه بابا ته لور وایي د لوپټۍ نه 100 روپۍ راوښکلې چې بابا دا 100 روپۍ واخله او د کلي ټانګې بیا ناوخته نه میلاویږي، زر په وخت وځه. هغه هم را په مخه کې. نو دا خو یو ځای هم نه پرېږدي. خو مشران په الله ګران دي، سپینګیري په الله ګران دي. روایت ضعیف دی، فضایلو کې قابل قبول دی چې د مشر ادب وشي. د جمع مونځ چې وشي الله فرشته راولېږي. وګورئ که د امام الله رضا دپاره مونځ کړی چې د ټولو قبول کړم، فرشتې وایي امام ستا رضا دپاره نه دی کړی. په دویم شرط الله فرمایي فرشتو ګورئ که مقتدیانو کې یو کس الله رضا دپاره کړي چې د ټولو مونځ قبول کړم، فرشتې وایي ربه دې کې هم چا نه دی کړی. په دریم شرط زما رب فرمایي او فرشتو وګورئ که په دغه جمع کې سپینګیري ولاړي چې د سپینګیري د وجې د ټولو مونځ قبول کړي. زما رب سره د دې سپینو ډکو قدر دی. په الله دا سپینګیري ګران دي. الله له حیا ورځي چې سپینګیري له عذاب ورکړي. ځوانه ته به همیشه ځوان نه یې، ته به همیشه تورګیري نه یې. خو چې کوم ځوان په ځوانۍ کې د مشر د سپینګیري ادب احترام وکړ، سبا چې دا ځوان سپینګیري شي او بوډا شي، الله تعالی به یو ځوان را پیدا کړي د ده به ادب او خدمت وکړي. جیسا کرنی ویسا برنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ. خپله زندگي سنت مطابق جوړ کړو. مساجد و مدارس دا د شیخ رحیم الله حقانی صاحب په مدرسه کې د پاکستان د افغانستان طالبان په هغې دماکه وشوه، هغه شهیدان شول. الله یې د هغې شهادتونه قبول کی. اغیار لګیا دي. په 2018 کې په کندوز کې دستاربندي وه، ختم القرآن او ښکلي پروګرام. تک سپین پټکي ماشومانو د 8 کالو ماشوم دا دهشتګرد دي، تر 10 کالو ماشوم دا دهشتګرد دي. سپینې کپړې وي، سپین پټکي اچولي، تورې واسکټ اچولي، په غاړه کې هار اچولي، حفظ القرآن سند ورسره په لاس کې، قاري صاحب ورته په انعام کې قرآن شریف ورکړی، هغه یې زړه سره نیولي. په قطار واړه ماشومان ناستو، بیانات تقریرونه کېدل، وعظ او نصیحت کېدل. یو مور یو ادې هار راغستی او امیل د دروازې په کونډه کې ځوړند کړي دي، کله دننه ځي کله بار ځي. یو کس په لار تېرېده، ورته مور بیبي ادې، مور بیبي اماجي، دننه بار کېږي خو کور کې نه که نه، کله دروازه کې بار شي کله دننه چې څه چل دی. هغه ورته وایي زما د بچي ختم دی، زما بچي قرآن ختم که، زما بچي د قرآن حافظ شو، زه د حافظ قرآن ادې شوم، زه د حافظ القرآن مور شوم، زما بچي ته الله قرآن نصیب که. هلته په مدرسه کې مسجد کې دستاربندي شروع ده، اوس به زما د بچي دستاربندي کېږي. زما بچي د قرآن حافظ شو، اوس به حافظ صاحب کور ته راځي، اوس به قاري صاحب کور ته راځي چې کله راشي ځان ته به راجوخت کړم، دا هار به دا امیل به ورته د ګلانو په غاړه کې واچوم، درس
لاس شو دماکه وشوه مور ویل پته نشته د کومې سپیرې د بدبختې بچې په دماکه کې والوت چې لږ ساعت تېر شو هغه د قرآن وړوکې د 8 کالو د 10 کالو ماشوم هغه د قرآن حافظ ټوکړي ټوکړي په وینو کې رنګ بنګ مور ته په کټ کې راوړلی شو مورې دا خو ستا بچې د قرآن حافظ شهید شو ستا ډمانو سره مینه ده اجړاګانو سره دې مینه ده چې نفرت دی د حافظانو نه دې نفرت دی چې قرآن یاد کړی هغوی نه نفرت دی خلکو لګیاو دلته په حافظانو باندې بمبار وشو په کندوز کې بمبار وشو دنیاوي حافظان هم ختم کړل ما نن په لاهور په سوات کې هلته مدرسه کې شرکت وکړ حافظان تیار شول ما تاسو خو ونه ډرېدې بیا هم حافظان تیار شول او خلک به هر څه وایي خو چې دا حافظان تیاریږي اولاد بچوں به حافظان جوړو دشمن کے لیے موت کا سامان بنے گا دشمن کے لیے موت کا सामान बनेगा हर बच्चा मेरा हाफिज कुरान बनेगा हर बच्चा मेरा حافظ قرآن بنےگا او دا نوی خبر نه ده د مدارسو حفاظت د الله کی د ملکونو الله حفاظت کی د تمام اسلامی دولتونو د الله حفاظت کی دا خوشحالي دا ودونه دي الله د نور خوشحالو سبب ذریعہ وګرځي په دا خبر باندې اکتفا کوم الله دې موږ ته ذوق شوق مینه محبت عقیده ختم نه د تحفظ د پاره د ناموس رسالت تحفظ د پاره دین مدارس تحفظ د پاره دي الله موږ ته بهترین انداز کی